کړی دی. ما یې د حسن د لمبو په سوري ملګرو ما ورپسې ځکه لیونتوب کړی دی او د کور او ګور نه یې بغیر بل څه لیدلي نه دي. د کور او ګور نه یې بغیر بل څه لیدلي نه دي. زما د کلي جونو داسې پیغلتوب کړی دی. د کور او ګور نه یې بغیر بل څه لیدلي نه دي. زما د کلي جونو داسې پیغلتوب کړی دی او دې پسې مزه که د مخ کاسه مې ډکه ښکاري دې پسې مزه که د مخ کاسه مې ډکه ښکاري یارانو دا مې د احساس زخم پړسوب کړی دی. ستا د ښایست عمر به لږ نه و خو څه وکړمه ستا د ښایست عمر به لږ نه و خو څه وکړمه فطرت د ګل د ژوند په ورکړه کې شومتوب کړی دی. فطرت د ګل د ژوند په ورکړه کې شومتوب کړی دی. دا شعر بیا وایي جي ستا د ښایست عمر به لږ نه و خو څه وکړمه فطرت د ګل د ژوند په ورکړه کې شومتوب کړی دی. او د ښار مینو شکر وباسئ په هر څه شته د ښار مینو شکر وباسئ په هر څه شته مونږ خو د لوږو تندو غېږ کې مینتوب کړی دی. د ښار مینو شکر وباسئ په هر څه شته مونږ خو د لوږو تندو غېږ کې مینتوب کړی دی. او ما د هغې څنګلې نیسې د کوڅې مې شړې ما د هغې څنګلې نیسې د کوڅې مې شړې یاد که په کومه چې تا ډېره ملخو دا شعر بیا وایي جي ما د هغې څنګلې نیسې د کوڅې مې شړې یاد که په کومه چې تا ډېره ملخو کړې او سعید ورک نه شو د یار د غونډې ځنې کوتې سعید ورک نه شو د یار د غونډې ځنې کوتې ستا د زړګي وینې پې ټول عمر سسوب کړی دی. ډېر ښکلی سعید صاحب ډېر مزېدار ډېر ښکلی دغه دی نور ملګري دا یو کار وکړئ جي نو بس هغه وختینی غزل کوم چې تاسو په ښکار ته ښکار ته هغه ووایئ او لږ مخامخ د دغه ته ګورئ که نه د کیمرې طرف ته لږ شان ته ګورئ د دې کیمرې نه زه روحاني طور منع کړی شوی یم نو ځکه هغه څیز خیال ساتم بهر کې تاسو په مننه زړه به مې سیزي خاندي ځکه د تندې ښکار ته زړه به مې سیزي خاندي ځکه د تندې ښکار ته خال دې د روزو منځ کې پروت دی منګرې ښکار ته زړه به مې سیزي خاندي ځکه د تندې ښکار ته خال دې د روزو منځ کې پروت دی منګرې ښکار ته او د زندګۍ دریا به ستا په شور مین نه دی د زندګۍ دریا به ستا په شور مین نه دی ستا هر پایو ډنډ سره ناست دی او سړی ښکار ته د زندګۍ دریا به ستا په شور مین نه دی ستا هر پایو ډنډ سره ناست دی او سړی ښکار ته د دې وطن د ازادۍ معنی په دې پوه کړو د دې وطن د ازادۍ معنی په دې پوه کړو په دې ټوپک کې پروت دی هر یو مرده کې ښکار ته د دې وطن د ازادۍ معنی په دې پوه کړو په دې ټوپک کې پروت دی هر یو مرده کې ښکار ته هغه صبرېږي نه د خپلې ادا زور ګوري هغه صبرېږي نه د خپلې ادا زور ګوري هغې ایستلی دی اوس هر مازدیګری ښکار هغه صبرېږي نه د خپلې ادا زور ګوري دا زور ګوري هغې ایستلی دی اوس هر مازدیګری ښکار ته ځکه پې نیسي د کامونو د روزګار سوئې ځکه پې نیسي د کامونو د روزګار سوئې هغې ساتلی دی د هر یو نسل سپی ښکار ته ځکه پې نیسي د کامونو د روزګار سوئې هغې ساتلی دی د هر یو نسل سپی ښکار ته او دا د تور خال سره په خوا کې د خولې رود دی دا د تور خال سره په خوا کې د خولې رود دی که د اوبو په غاړه ناست دی بنګالي ښکار ته ډېره ښکلې منظرکشي ډېره مزېداره منظرکشي دا د تور خال سر په خوا کې
د خولې رود دی که د اوبو په غاړه ناست دی بنګالي ښکار ته جمع تنظري تاروګان سرانګېټی یاران جمع تنظري تاروګان سرانګېټی یاران والله د ډېر وخت نه مې شوی دی زړګي ښکار ښه په دې پوه ده چې سعید په زړه نری ډېر دی ښه په دې پوه ده چې سعید په زړه نری ډېر دی د زلفو جال په مخ ساتي ځکه نری ډېر ښه سعید صاحب ډېر ښکلی ډېر ښکلی ډېر مزېدار